قماندان لوای دوم قلاردوی 209 الفت در جوزجان میگوید 100 تن از سربازان اردوی امارت اسلامی در حال حاضر آموزش‌های دینی و نظامی را به پیش میبرند و در آینده نزدیک فارغ میشوند. به گفته قماندان لوای دوم قلاردوی 209 الفت، هدف از راه اندازی این دوره‌های آموزشی ایجاد یک اردوی مسلکی توانمند و مجهز در کشور است. وی می‌افزاید یک اردوی مقتدر و آموزش دیده توانایی دفاع مستقلانه از کشور و مردم را دارد و به همین منظور فعالیت‌هایشان را در این بخش افزایش دادند. موږ د معسکرونو فارغ کوو چې ان شاء الله و ټول شمال ولایتو او افغانستان ته موږ دا ډاډ ورکوو چې موږ به د ولس و د دې خاورې ساتنه کوو. شماره از سربازان اردوی امارت اسلامی که در حال فراگیری آموزش‌های نظامی و علوم دینی هستند میگویند برای تأمین امنیت و دفاع مستقلانه حاضر هستند جان خود را قربان کنند. الحمدلله موږ استادان موږ ته فکري او نظامی ذکر راکوي او موږ د زړه کې په جریان کوو ان شاء الله تعالی چې د افغانستان لپاره په پاینده کې د افغانستان په کونج کې خدمت کوو او پر موږ باندې دا پخ نه کوي چې موږ په جوزجان کې په شیر کې او په هلمند کې هر کونج د افغانستان چې موږ امیران پر موږ باندې امر وکړي ان شاء الله موږ د دې د امر تابع یو او هر لحظه کې به خپل د ملت لپاره خدمت کوو. شماری از علمای دینی جوزجان میگویند سربازان اردوی امارت اسلامی همواره از تمامیت ارضی و ارزش‌های ملی پاسداری می‌کنند و برای تأمین امنیت شهروندان تلاش می‌نمایند. به گفته عالمان دینی حمایت از نیروهای امارت اسلامی مسئولیت هر شهروند کشور است. تا ما یک اردوی منظم نداشته باشیم هیچگاهی از دین خود، از وطن خود، از ناموس خود دفاع کرده نمیتونیم. اولین مقصد مجاهدین این بود که تا اینکه فتوحات بیادن تمام امت مسلم افغانستان به امنیت زندگی بکنند. این آرزو و مطلبشان، مقصودشان این